بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو ملګرو، تاسو ته په لرن انګلیش ان پښتو چینل کې په هراله او ستړي مشو یم. ملګرو، په نننی کلاس کې به تاسو ته داس د کوم چې موږ به د یو کس نه سوالونه په انګلیش کې څنګه کوو. نو که چېرته تاسو هم داس د کول غواړئ نو کلاس تر پایه پورې وګورئ او که په چینل باندې نوی یاست نو چینل هم سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ او ویډیو د خپل کور ماشومانو سره هم وګورئ. راځئ چې خپل نننی کلاس شروع کړو. پهلنۍ جمله موږ سره څه ده؟ آر یو اپسیټ؟ آیا ته پریشان یې؟ کو موږ چېرته د یو کس نه تپوس کوو چې آیا ته پریشان یې، نو په انګلیش کې به ورته وایي آر یو اپسیټ. ډو یو فیل ټایرډ؟ آیا ته ستړیوالی محسوسوي؟ کو موږ چېرته د یو کس نه تپوس کوو چې آیا ته ستړیوالی محسوسوي، نو په انګلیش کې به ورته وایي ډو یو فیل ټایرډ. وټ ټو ډو؟ څه وکړو؟ کو موږ چېرته یو کس ته ووایي چې هلکه اوس څه وکړو، نو په انګلیش کې ورته به وایي وټ ټو ډو. وټ نیکسټ؟ مخکې څه دي؟ که موږ چېرته د یو کس نه تپوس کوو چې مخکې څه دي، نو په انګلیش کې به ورته وایي وټ نیکسټ. وټ ټو کوک؟ څه پخوو؟ که موږ چېرته د یو کس نه تپوس وکړو چې هلکه څه پخوو، نو په انګلیش کې به ورته وایي وټ ټو کوک. وټ ټو سټډي؟ د څه مطالعه کوو؟ که موږ چېرته یو کس ته وایو چې د څه مطالعه کوو یا څه پړه وهو، نو په انګلیش کې به ورته وایي وټ ټو سټډي. وای می؟ زه ولې؟ که موږ چېرته د یو کس نه تپوس وکړو چې زه ولې، نو په انګلیش کې به وایي وای می. وای سو؟ داسې ولې؟ که موږ چېرته یو کس ته وایو چې هلکه داسې ولې، نو په انګلیش کې به وایي وای سو. سو وټ؟ نو څه؟ نو که موږ چېرته یو کس ته وایو چې نو څه، نو په انګلیش کې به ورته وایي سو وټ. فار وین؟ د کوم وخت دپاره؟ هاو آر یو؟ ته څنګه یې؟ که موږ چېرته د یو کس نه پوښتنه کوو چې ته څنګه یې، نو په انګلیش کې به ورته وایي هاو آر یو. موږ ورته په انګلیش کې داسې هم ویلی شو How are you doing? How is your family? ستاسو کورنۍ یا فامیل څنګه دی؟ که موږ چېرته د یو کس نه تپوس کوو چې ستاسو کورنۍ څنګه ده، نو په انګلیش کې به ورته وایي How is your family? How about your work? ستاسو کاروبار څنګه روان دی؟ که موږ چېرته د یو کاروباري کس نه تپوس کوو چې ستاسو دا کاروبار څنګه روان دی، نو په انګلیش کې به ورته وایي How about your work? What's up these days؟ نن سبا څه روان دي؟ که موږ چېرته د یو کس نه تپوس کوو چې هلکه نن سبا څه حالات دي یا څنګه روان دي هر څه، نو په انګلیش کې به ورته وایي What's up these days؟ Where do you live؟ ته چېرته اوسیږي؟ که موږ چېرته د یو کس نه پوښتنه کوو چې ته په کوم ځای کې اوسیږي، نو په انګلیش کې به ورته وایي Where do you live؟ Why now؟ اوس ولې؟ که موږ چېرته یو کس ته وایو چې هلکه دا کار اوس ولې وکړو یا اوس ولې، نو په انګلیش کې به وایي why now؟ why not؟ ولې نه؟ که موږ ته چېرته یو کس ووایي چې دا کار وکړه، موږ ورته وایو چې ولې نه وبکمه که نه، نو په انګلیش کې به وایي why not؟ what is it؟ دا څه دي؟ که موږ چېرته د یو کس نه پوښتنه کوو چې هلکه دا څه شی دي، نو په انګلیش کې به ورته وایي what is it؟ why you؟ ته ولې؟ که موږ چېرته یو کس ته ووایو چې ته ولې، نو په انګلیش کې به ورته وایي why you؟ who is it؟ دا څوک دي؟ که موږ چېرته د یو کس نه پوښتنه کوو چې دا څوک دي، نو په انګلیش کې به ورته وایي who is it؟ who am I؟ زه څوک یم؟ که موږ چېرته یو کس ته وایي چې هلکه زه څوک یم، نو په انګلیش کې به ورته وایي who am I؟ who is laughing؟ څوک خاندي؟ که موږ چېرته د یو کس نه پوښتنه کوو چې څوک خاندي، نو په انګلیش کې به ورته وایي who is laughing؟ where to go؟ چېرته لاړ شو؟ که موږ چېرته یو کس ته وایي چې هلکه چېرته لاړ شو، نو په انګلیش کې به ورته وایي where to go؟ where to sleep؟ چېرته ویده شو؟ که موږ چېرته یو کس ته وایي چې هلکه چېرته ویده شو، نو په انګلیش کې به ورته وایي where to sleep؟ where to sit؟ چېرته کینو؟ که موږ چېرته یو کس ته وایي چې موږ کوم ځای کې کینو یا چېرته کینو، نو په انګلیش کې به ورته وایي where to sit؟ دا په ایډیټینګ کې لږه غلطي شوې ده، بخښنه غواړو. when to go؟ کله به ځو؟ که موږ چېرته یو کس نه پوښتنه کوو چې کله به ځو، نو په انګلیش کې به ورته وایي when to go؟ when to sleep؟ کله به ویده کېږو؟ که موږ چېرته یو کس ته وایي چې هلکه کله به ویده کېږو، نو په انګلیش کې به ورته وایي when to sleep؟ how about you؟ ته څنګه یې؟ که موږ چېرته د یو کس نه پوښتنه کوو چې ته څنګه یې، نو تاسو ته ما مخکې مې ویلې چې how are you؟ how are you doing؟ او موږ داسې هم ویلی شو how about you؟ how to start؟ څنګه یې شروع کوو؟
که موږ چېرته د یو کس نه تپوس کوو چې دا شی څنګه شروع کړو نو په انګلیش کې به ورته وایي how to start, how to dance څنګه ګډ شو. که موږ چېرته یو کس ته وایي چې هلکه څنګه ګډ شو نو په انګلیش کې به ورته وایي how to dance. ملګرو دا زمونږ نننی کلاس چې پای ته ورسېدو. انشاءالله تاسو سره به په یو بل نوي کلاس کې ملاقات کیږي. تر هغې وخته پورې ما له اجازت راکوئ. ما په خپلو دواګانو کې یاد ساتئ او د خپل ځان خو ډېر خیال ساتئ. د الله په امان.